روان يم را پسې سا وازونه دی خو دی ها روان يم را پسې سا وازونه دی خو دی دروغ دی بی بنیاد الزامونه دی خو دی خو دی ټیک شو زه صحیح شو په دیواله درته وایم ها ټیک شو زه صحیح شو په دیواله درته وایم چا وی چی په دیوال پورې غوګونه دی خو دی ها ټیک شو زه صحیح شو په دیواله درته وایم چا وی چی په دیوال پورې غوګونه دی خو دی او نورخان لاله رازا خواته می کینه چې د حضرت در تنن تشکم رازا خواته می کینه چې د حضرت در تنن تشکم منما چې د دواړو سکارونه دی مورجانی در نظر شم ستامه نم منز لزما مورجانی در نظر شم ستامه نم منز لزما ما خام دی په پیالو کې شرابونه دی وی دی کتور پې کې د سړی خوښي دا بده نسه کتور پیکی د سړی خوښی نه بده خل له چې کتور پیکی د سړی خوښی نه دا بده د سو یا سور بنگړې د سړی خوښی دا بده سو نه نو په دې پراله دومره لوی عذاب را کوي او نه نو په دې پراله دومره لوی عذاب را کوي او جی کڅه شه د سړی خوښی نه دا بده نه نو په دې پراله دومره لوی عذاب را کوي او جی کڅه شه د سړی خوښی نه دا بده د سو مړه حضرت لک فراخه ک کینه خنوی مړه د حضرت لک فراخه ک کینه خنوی او کار سړی د سړی خوښ شنو دا بد ده مړه د حضرت لک فراخه ک کینه خنوی او کار سړی د سړی خوښ شنو دا بد ده څو مولا د زرنه تاسو ک دې تصویر ته ګوره مولا د زرنه تاسو ک دې تصویر ته ګوره او کچرته دې د سړی خوښ شنو دا بد ده دغه خکلا دغه نشا د موسیقي دانشا دغه خکلا دغه نشا دا موسیقي دانشا کله پټې د سړی خوښ شي دا بد ده خینه نه پټه